ما شاء الله تاو سخکاری په حرم شریف کې څومره بهترینه برباری او څومره خسته ووره راوریږي. تاو سو په دې سیټ باندې ویډیو کې ښکاری په اول ځل په عربو کې په حرم شریف کې ووره وشوله او خسته برباری ده. یو قسم د سنوپال ده. دا هیڅ سم نه دی. د الله بندګانو دا دروغ دی. او دې ویډیو جوړولو ته ولې زه مجبور شوم؟ چې ما سوشل میډیا وکتله د تیرو دوه درې څلور ورځو نه سوشل میډیا ډکه ده او دغه ویډیو دومره په جذبه سره هر مسلمان شیر کوي او د کمې خبرې چې ما وکړې دغه یې ورسره لیکلي. ماشاءالله په حرم شریف کې په اول ځل واوره وشوله او برباري ده او سنوپال دی او دا دی وغه دی او ثواب په نیت باندې ویډیو شیر کوي چې ټول مسلمانان یې وګوري او ټول مسلمانان خوشحاله شي. د الله بنده ګوره زه تاسو هر په هر موقع باندې زه وایم چې ګوره کله تاسو یو خبره کوئ سوشل میډیا د تحقیق کوئ په دې باندې تاسو د خپلو پیجونو د پاره د خپلو اکاونټونو د مخکې کولو د پاره د فین فالوینګ حاصلولو د پاره تاسو حرم شریف هم پرې نه خود په هغه ځای باندې هم تاسو دروغ وایئ د الله بندګانو نور خواس هم تاسو څه څه ونه کړل. ګورئ کم از کم د دغه ځای خاطر وکئ. بیا دا خبره د پښتنو او زمونږ استاسو د خلکو دومره وایرل کړه چې هلته کې عرب چې کوم دي دا غزي چې کومه انتظامیه د غریبانان راپاسېدل په دغه باندې بیا ټویټ وکړو د خپل آفیشل اکاونټونو نه د دې خبرې تصدیق وکړو چې دا خبره غلطه ده. په حرم شریف کې هیڅ سنوپال او هیڅ واوره نه ده ورېدلې. ها موسم ښه دی برابر دی بارانونه ورېږي خو داسې خو نه ده چې اوس هلته کې سنوپال او واوره شروع شوې ده. لهذا زه د حدیث په رڼا کې په دې خبره باندې رد کوم. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي کفا بالمرء کذبا ان يحدث بكل ما سمع. دا داسې معمولی خبره نه ده چې مونږ تاسو بس کو بس چې سم خوښه هغه به کو. ګوره رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د یو سړي د دروغجن کېدو دپاره صرف او صرف دغومره خبره کافی ده چې دی یو خبره د یو کس نه د یو شخصیت نه د یو چانه واوري او دی په دغه خبره باندې تحقیق ونه کړي او بس مخې سره مخکې بیانول او شیر کول شروع شي. ټول ګورئ په دغه قید کې راځئ. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې چاته دروغجن ووی او د کوم سړي تعریف چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په دروغو باندې وکړي د دروغو په نسبت باندې وکړي او دروغجن ورته ووی نو دغه سړي انجام بسی. د دې به مونږ تاسو نه تپوس کېږي. دا ګورئ معمولی خبره نه ده چې تاسو په سوشل میډیا باندې څه ګورئ مخې سره لایک ورکوه او کمنټ کوه ماشاءالله سبحان الله مخې سره چې دی بیا شیر کوه. نو لهذا د دغې جهالت نه ځان وساتئ. دغسې نور څو قسمه خبرې دي د دا تاسو تحقیق نه کوئ او بس مخې سره چې دی وایرل کول او بیان کول شروع کوي. نو لهذا د دې نه ځان وساتئ او څومره ملګرو چې دغه ویډیو ډیلیټ کړې ده په دې باندې توبه وباسئ.